بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. امید کرتا ہو کہ آپ لوگ سب خیریت سے ہوں گے. ماشاءاللہ سے ہمارا دوسرا مادی پڑوں کو ہو چکا ہے, اس کے لئے انڈے رکھ دیتے ہیں. ویڈیو آخر تک دیکھیں, ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. نو گران دوستانو چکلا دی مدی کڑوک شیری شی نستاسو والدہ کر کوي چې دغه تا خراب انگیش دوی یوا دوی ورې د پارا چې د کڑوک چکین دی دغه مکمل شي. نو ایغه نه بعد په دغه طریقې سره چې تاسو به کله سیو ته بار بار کې, نو ایغه نه بعد به انگی په صحیح طریقہ سره او تخ شیر دوی چې کله انگی په صحیح طریقہ سره او تخ شیر دوی ایغه نه بعد به اما دي چې کې مند هغه پرېږ دوي, نو هغه په صحیح طریقې سره سامي کی. نو دغه طریقې سره زمونږ دا ویډیو ښه تخایي, نو په دغه طریقې سره ستاسو خپلې مادي ته انګېژ دوي. نو په صحیح طریقې سره چې کله انګۍ ښېژ دوي, نو هغې هغه کا 15-20 انګۍ وي, نو دغې نه الحمدلله لفظ فضل سره ټول بچن وبوسي چې کله په صحیح طریقې سره دې ته کله انګۍ ښېژ دوي. زمونږ دغه مدی دو انشاءالله دغه کڑوک مکمل شوه ده, نو هغې نه بعد مېږ د انګۍ ته کښېنئ. ویښه ویډیو اخر تک وګورئ, که ویډیو مو خوښه وي نو